باب كراهية ما يستنجى به. ومنه قال حدثنا هناد قال حدثنا ابن غياث عن داوود بن عبد عن الشافعي عن مقرة عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تستنجوا بالروح ولا بالعظام فإنه ذات بقرانكم من الجن. وفي الباب عن أبي هريرة وسلمان وجابر وابن जी बाब कराहियत मा युस्तंजा बिही। मौलाना से माता तो तवीर की आदाब फि'लियत इस्तिंजा ज़िक्र पे खबर ना नौसुबे की पकम सी बांध इस्तिंजा मकरूह वाला तारा सिद्धना करता है आदाब फि'लिया से इस्तिंजा और तासो ख्याली मादा तदाबी जो की पता जमा तुलबा की कराहियत ला जाम माना शनाअत अंदर की शरीयत मकरूह तंजीही ना वर्दी मकरूह तहरीमी ना वर्दी और हराम ना वर्दी तो बस तो खास खबर बकिनिफ्ता बस कलाम पर अभियानों के लिए शरह अल-हदीस का दुआ ज़हन के वाजवा कलाम पर अभियान शरह अल-हदीस और दूसरा खबर दूसरा मसला मसाइल मुस्तंबता दाखिल मुक़ल्लद दूसरी खबरी और सलोरमा खबर देखिए वो बलाला अगर सलोरमा खबर दारा शिदत है वो इत्तराज़ देवदारी जवाब दे जो इत्तराज़ देवदारी जवाब दे और बिंदमा खबर जिला ज़ात वाले थे बिंदमा खबर ज़ात वाले थे और यो शपनमा खबर ज़ियादी दर तक़ोम द जन्नात व मतालिब कि जन्नात व जन्नत या दोज़ख तज़िया व कबनज़ी बस ला यो सो खबर है रुबे बलाशु बाब कराहियत मा युस्तंजा बिही। बाब कराहियत मा युस्तंजा बिही وبه قال حدثنا هناد بن يحيى هناد بن سيرين راهب بن كوفة قال حدثنا حفص بن غياث كوفي ثقة من أئمة الحديث كوفي ثقة من أئمة الحديث صرف دمرنا في آخر وقت حافظة के नुकसान रागले وآخر وقت حافظة के लगोंदे नुकसान रागले आखिर वक्त او حفص بن غياث او دویم خبر احمد بن حنبل وی کلا کلا تدریس کوي احمد بن حنبل وخير دا روات دا صحابه ستاون دي حفص بن غياث وفي ثقة من أئمة الحديث آخر وقت حافظة کے نقصان راغلي احمد وی قد يدلسو نور صحابه ستاون دي عن داود بن ابي هند دام ستاون دي او آخر وقت حافظة کے فرق راغلي عن الشعبي عامر الشعبي ترشوي أبرر تابعي عن علقمة بن قيس بن عبد الله النخعي علقمة بن قيس بن عبد الله النخعي كوفي أو عبد الله بن مسعود فخاص شاكردان كده علقمة ومن أجلة التابعين عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه وعنه قرر ما تاريخ التابعين قال عبد الله بن مسعود سوي وسرابيان دلتا كتيك ده كده دور ابيات باقي وقت حافظه के فرق راغلي دي लेकिन सनद सहीह لمولانا से दा तो कोई के खबर दा बुढ़ावाली की देना कान नहीं रागले बदवाने के देना खल्ला दा قال فرمایا عبد الله بن مسعود की قال कि जमीर عبد الله بن مسعود तरे तदबीर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अलैहि सलाम फरमाए ला तस्तंजु इस्तिजाओं के विरोध से वाला मेरे दुआ علت سره وانه ذات اخوانكم من الجن داستاسو ضرور تو خلک کم کړیا نو ګورا د دې وجه تمام پرون ویلي دا اوسې یو وجه پرون دې رسېږي دا چې القى الروس وقال انها ركس یادې یو دې رسېږي دا یو چې په اړه وړي اسباب دي دا مدرسې دا ته یو سبب دا چې په موټر کې راشي بلدان په موټر سایکل راشي بلدان په سایکل راشي بلدان کې رجلانه موټر ہے بس خپل خو باندې راځي دا ستاره په موټر دی ما اسباب د تداهم نشته لري نو حاصل د خبرې څه چې مولانا صاحب یو وجه فرود دی راځي دا اوسې کما یو وجه وشابه اذا دا نجاسه او یو نن دی راځي دا د پیریانو خورا دا د اخوان کو من الجن
उस मौलाना से लगभग वापस इस्तिजा पर मुसावले मकावा या वजह से जो नजसला और कतरे उचला मैं जिन नजसत सारे उद्देश्य मकतूबश या वजह ला जिन नजसला तो ये वजह से मौलाना से तो आम दे हैवानात व जिन्नात रौसा उस वजह हुआ है क्या इधर तो हैवानात तो आम वाले नवाज से अलग तमंदे खबर है कई विदात आमुल पटोटी के सर पटो के सर है चे अरे कभी आप दागी को तफसील तो जो खबर नाम पटो के सर है चे जब भी ऐसा तफसील जो नाम पटो के सर है बात ये वही विदा अलवी सारवी है बुये दावी सारवी दारों से बुयेवी तम कमजोर है खबर तम कमजोर है असल वजह सला असल दा कि दीन अल्लाह वापस गया जोड़ की पैगंबर मुबारक मतवा लागी हैवानात इखरी व कुल्लु रौसतिन अलफुन लिदवाबिकुम तिरमिज़ी के बराशी व कुल्लु रौसतिन अलफुन लिदवाबिकुम हर रौसबा गया शिस्ता सोला दवा को दफा कुल्लु रौसतिन अलफुन लिदवाबिकुम नो कदावे इला कोई यही हैवानात है मुदोना मजबूत खबर नला कदावे दा मिसाल पट्टी नबिया खुदा हम सरा तफसील दा हुई वाली कई और आज सजवा से कुल औसतिन अलफुन लिदवाबिकुम तिरमिज़ी के बराशी दादा हुई दा दवा मुदफारा गया अल्लाह गया माते बदले दादा रसूलुल्लाह मुबारक ना हुई दा वक्त तो खला का तो पैगंबर मुबारक बता कुल बात अलफुन लिदवाबिकुम और इदाम दागी वाले ख्वाराक थे नबाज हज़रात बिला इदाम अभी बुयवी बिला जन्नत तो ख्वाराक बुई ले दा बुयवी दा कमजोर है खबर तेरा कमजोर है दा असल के रसूलुल्लाह मुबारक ने रसूल जिन के ला और दिल दावत पर तो नो आगे के तोखा वक्त पे रिया वो रखा तो खैर दे मुख्तला जुमला तोखा रखा सराका रसूलुल्लाह मुबारक को फरमाए कुल्लु अज़्मिन तिरमिज़ी रिवायत का से लिखा कुल्लु अज़्मिन लम युज़कर इस्मुल्लाहि अलैहि तिरमिज़ी रिवायत का से कुल्लु अज़्मिन लम युज़कर इस्मुल्लाहि अलैहि यकूनु लकुम अवफर लहमन कुल्लु अज़्मिन लम युज़कर इस्मुल्लाहि अलैहि इदा खुदाई नुम दा ख़ुराक को वक्त के बागी नहीं अगेश्ते लिसेवे यकूनु अवफर लकुम लहमन यकूनु अवफर लकुम लहमन अल्लाह पे दा वो खबर है बाखोले खबर सो कोई विदा अडू की दा भी ख़ुराक की बुनियाई है ना ठीक ना विदा हैवान ख़ुराक पकड़ने नहीं को बुनिया वाला दे दा मरजूहा खबर दा बाजी अडू की दा खुदाई नुम बेवाले नो आगा माने अभी अल्लाह को खबर है कुल्लु अज़्मिन लम युज़कर इस्मुल्लाहि अलैहि यकूनु अवफर लहमन लकुम और द मुस्लिम रिवायत की सही कुल्लु अज़्मिन ज़ुकिरा इस्मुल्लाहि अलैहि कुल्लु अज़्मिन ज़ुकिरा इस्मुल्लाहि अलैहि यकूनु अवफर लहमन लकुम मुस्ताअरुद रही किदा तिरमिज़ी रिवायत के लम यज़कुर नहीं और मुस्लिम रिवायत के ज़ुकिरा इस्मुल्लाहि अलैहि खुद से कहो खुदो नशवा कि पर ये अडू को मानने वाला अल्लाह को पैदा करे वकुल बात अलफ लिदवाबिकुम मसला नो यो देखिए तिरमिज़ी के राजी के नाम युस्कर इस्मुल्लाह और मुस्लिम के राजी की युस्करो इस्मुल्लाह नो बात हज़रात भाई विद्वान इसमें जिन्नात दियो मुसलमान दियो काफिरान दी नो के खुदाई नो बेवाले नो मुसलमान नो बेवहा पैदा किए और कि अल्लाह नो दे बेवाना रिश्ता नो काफिरान नो बेवहा पैदा किए यो जवाब दे खुदामान ने देखा इधर अल्लाह ने उनके बेवारिश नो मुसलमानों ने पे वहाँ पैदा की और कदा अल्लाह ने उनके बेवाना के तो चार पे वहाँ पैदा की काफिरान ने जवाब दिया मन में देखा तो ये जवाब था जिन्हें मुस्लिम रिवायत राजिह दे तिरमिज़ी पर रिवायत पर तो मुस्लिम रिवायत मजबूत दे तिरमिज़ी पर रिवायत मुझे कह रहा इस्मुल्लाह ने तरजीह हुआ और अनवर शाह कश्मीरी से बिल्कुल जवाब करे थे वे रसूलुल्लाह मुबारक दास से फरमाए कि कुल्लु अज़्मिन ज़ुकिरा इस्मुल्लाह अलैहि और लम युज़कर
يكون أوفر لكم لحما. دولا يبيجي درست راويان باندې خبرت راغی چا ذکر اسم الله ولا وارث او جاء المسلم ولا مسلم ودور پاک دولا ویلي دي كل عظم ذكر اسم الله عليه يا لم يذكر اسم الله عليه يكون أوفر لكم لحما. نو چا ذکر اغشتره بل تکي دی يرده چا بل اغشتره بل تکي دی نه يرده اوس خو به پیش وکړه اوس ما کړه نو د اوجه مې ذکر کړ چې دا وی ذات ولې د لاري اوجه مې ذکر کړ نو تاسو په دې استجابه کوئ په پیریان ولې خوراک فاسده وي پیریان ځاته د پیریان دا تاسیس نه لري پیریان بالکل خپل پټیکري دا د په درمونه کوي دا څه غنم خوري مونږ چې غنم خورو دا څه وړو خوري مونږ چې وړو خورو دا څه واخې پاتالونه چې موږ څنګه او چې خالي کوي او دا څه خوراکونه په خیره کې چې موږ خوراکونه خورو دا څه اور باندې چې موږ اور باندې دا خپل حیوانات چې ارزو موږ مخکاري حیوانات نه مخکاري لکه موږ چې خپل حیوانات دا وینا له خپل نظام دی هغه کې مسلمانان دي هغه کې کافران دي دا یو تیمه دا خپل نظام دی او دا ولې چې اضافي باندې شی مې او شی دی نو هغه باندې د سبزی خوري واقعي خوري ورونه بدوي خاده کوي بچی راوړي صرف دومره د دې د ټول نظام خفي دی او پټ دی او زموږ نظام ښکاره هغه خپل بلاد دي هغه خپل کورونه دي هغه خپل علاقې دي هغه مسلمانان خپل دعوت چلي کافران خپل دعوت چلي هغه کې ساحران دي جادوګر کاهنان دغه په نسبت زیات دي سحر جادو محدثین دي پکې باقاعده الحديث درسونه کوي پکې داعین الى الله دي پکې باقاعده نیکان صالحان دي عبادت گزار پکې شتا لکه څنګه چې موږ شتا او زموږ چې خپل یو خپل نظام چلےږي دا رنګ خپل نظام چلےږي مخکې دا اوس دیکھیں ته نو ته په لږ مخکې دا فإنه ضمیر کیا سره دی مخکې په دوه سيزونه دي او صبر اسلام دعا او ضمیر په مفرد دی نو مطابقت درجه او د مرجع علی دا څه پکارو چې فإنه ما پکارو نو بعض علماء وایي چې هو ضمیر راځي په تعویل د كل واحد منهما په تعویل د كل واحد منهما او یا سو کوئی چې هو ضمیر راځي په تعویل د مذکور هو ضمیر راځي په تعویل د مذکور یا بتاویل لكل واحد منهما یو کل خبره بدل نکړو اذا هو ضمیر راځي العظام او رفع وسرت ورته دی با هو ضمیر راځي چاته عظام تا او رفع وسرت ور اعتراض دي تابع لکه دا تاسو یو مثال درکوم چې تاسو ور باندې پېښ واستعينوا بالصبر والصلاه وانها لكبيره وانها ضمير صلاه تراجي الصبر طبعا دعاء كلام الصبر والصلاه واستعينوا بالصبر والصلاه وانها لكبيره ضمير كیا تراجي شو صلاه صبر تراجي شو یا بل ہے کہ قرآن شریف کے اللہ تعالیٰ فرمائے بل ہے کہ کم ذکر راضی وَإِذَا رَأَوْا تِجَارَةً أَوْ لَهْوًا انفَضُّوا إِلَيْهَا نمخ کے دو سیزوں نہیں تجارت او لهوا او ضمیر کیا کرا جی شو انفضوا الیها تجارت تا لهوا تابعلا وإذا رأوا تجارة او لهوا دو سیزوں نہیں نو انفضوا الیها ما پکار نو الیها ضمیر راجی شو تجارت تا لهوا تابع شو نو لکه څنګه چې هغه یو په صلات ته ضمیر راځي چې صبر تابع شو او د دې آیت کې راځي شو تجارت ته لهو تابع شو دا قرانګي د ضمیر راځي شو نو هغه کا راوس تابع شو او بیا سوال کوا چې عظام په جمع العظم او هو ضمیر د مفرد مذکر دی نو مطابقت کیا راځي او د مجاهد عظام په جمع او جمع یا ضمیر د جمع راځي انهن او یا ضمیر د مفرد مؤنث راځي کیږي په تعبیر د جماعت انها فقاو ولې خیره لرتوي کله یو جمع په لفظ کې مفرد وي جمع وزن د مفرد وي ضمیر د مفرد راځي کول شي کله وی جمع وزن د جمع د مفرد مذکر لك عظام وزن د کتاب
وزن الجاري ده كتاب او كتاب مفرد مذكر ده نو عدام وزن ده مفرد مذكر ده نو ذکر ده مفرد مذکر ورته راځي ده مثال لكم ثقال جمع ده صحاب جمع ده صحاب څه دي قرآن شریف کې الله فرمایي چې صحابا ثقالا صحابا نو ثقال کو جمع ده ثقل ده نو چې ثقال ده صحاب جمع شو نو صحابه جمع شو جمع صحابتون په دې خو پیژنئ چې صحاب څه جوړه لکه جمع ده صحابتون ولې لکه صفت ثقال راغلي صفت جمع راغلي ده او قرآن شریف کې صحاب ته ضمیر د چا راځي شوی د مفرد مذکر هو الذي أرسل الرياح وتثير سحابا فسقناه إلى بلد ميت دا دي سحاب تدبير سقناه مفرد مذكر راجي شو فسقناه والذي أرسل الرياح وتثير سحابا فسقناه إلى بلد ميت نسقناه كي هو دبير راجي شو سحاب تو سحاب جملا ودلیل دا صحابی ثقال سرا نو ضمیر دا مفرد مذکر ولی راجی شو وزن دا مفرد دی وزن سره دا مفرد نو دا وزن هم دا مفرد ہو زبرت یو بل مثال هم در کمن کی طور باندې پیشی یو بل ځای کې مرادی یو بل ځای باقي پنې وګورئ شو کنه چې صحاب جمع ده ودلیل د چا سره د صحاب ثقال سره او د منظمیر او د سقناه او د ضمیر مفرد مذکر راځي شو دا څنګه دلته کې مولانا صاحب ضمیر راځي ک عظام تا ودلیل مفرد د ضمیر مفرد مذکر راځي شو او لو سے تعبیر دي اوس بدل ته کې یو اخیری خبره درته وکم چې دا اخوانکم من الجن زموږ وسکه مونږ او جنات دي موږ انسانان ورونه پدې کې دي چې مسلمانان دي انما المؤمنون اخوه اوس پیریان چې دي مولانا صاحب مسلمانان پدې او کافر نشته قرآن شریف کې الله تعالی فرمایي د دې حکایت ده سوي ومن الصالحون وإن منا وإنا منا الصالحون ومنا القاسطون ومنا وأنا منا الصالحون ومنا دون ذلك كنا طرائق قددا وأنا منا المسلمون مسلمان أنت صالحون صالحين ومنا القاسطون ظالمان دون ذلك كنا طرائق قددا داشت نذيك مسلمان أمتا ذكي أخوانكم بكذا أو كافرون بكذا أو فاسقان بكذا ها قل بيوبلا خبر الله دي وجنات تجيب بولدك امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ دو قول دي یو قول دا چې توقف کوي او دویم قول دا چې کافر جنات ولا کافران په بدی جهنم دا کافران جنات او دویم قول دا چې توقف کوي او امام شافعی یو ربی ثواب جنت نشتا دا ثواب کافی دي چې دوزخ نه وشي ويجركم من عذاب أليم ويجركم من عذاب أليم وجدوا له نبتش له ثواب لكن المصاحبين والجماهير سوي بيدوزهم ولا يكتبوا جنات نفسها المصاحبين والجماهير بيدوزهم ولا يكتبوا جنات نفسها دوزخ طبعا الجنة لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين أو كتبه يقولنا بقبور صدار سنگ ملاوي ما شاء الله ومسنا پیدا ہے ماولینا نو قوی یوتی کلی زمانی کفار لروبا ولن صدا ملاوي او ظاهر کیوں تسنا پیدا ہے تقوا ہے نو کدا واخ یو
غټه ډېرې مې راواغېستې او غټه او په دې مازدیګر راوویستې نو پوهېږې به که به نه پوهېږې دا څه خبره دا بعضې جو قیله قولونه شته پکې ماله مننه دی یا دا ته اور نشته ولا فلان او فلان او دا دی دا هسې د قیل اقوال دي دې له هېڅ اعتبار نشته د قیل اقوال دي دې له هېڅ اعتبار نشته قرآن وایي لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين او جنت ولا شته که نه او بالکل عبادت کوي جنت څنګه نشته چې ګناهګار لا او کافر دی دوزخ ته نو مسلمان او ظالم له جنت شته دلیل ما سره سره هم درته وایي سورة رحمان کې رسول الله مبارک چې دا سورة رحمان تلاوت کو پیریانو هغې به څه ویل فبأي آلاء ربكما کوما کې زمین چا ته راځي دی هغې دواړو ته راځي فبأي آلاء ربكما تكذبان نو صحابه ته وایي چې ما پیریانو ته دې تلاوت کول هغې واحسن مردودا منکم هغې خو ډېر غلط او تاسو هغسې نه کوئ هغې به څه وي چې ما به وي فبأي آلاء ربكما تكذبان نو پیریانو به وي لا نكذب بنعمك يا رب لا نكذب بنعمك يا رب تكذيب نکړو او په سورة رحمان کې بیا وروسته څه راځي کتاب دې دواړو ته بیا څه وایي حور مقصورات في الخيام ذوات څنګه دی لکه افنان فلان او فلان هغه ټول د جنت نعمتونه په دواړو سره او سورة رحمان کې الله څه وایي لم يطمثهن انس قبلهم نه انسان لا ټچ کړي دا ښځې پورې او نه پیري نو که پیري ټچ کول ممکن نو ولې ذکر کوي معلومیږي دا چې جنت کې پیریان شته او جنت شته نو ځکه وایي چې دې ټچ کړي که نه نو جنت هم شته دوزخ هم ولا شته خلاصه شوه فإنه ذات إخوانکم ته ذات اوجه مې درته ذکر کړل او اخوان خبره مې درته وکړله من الجن نحن نقبل النظام جري وفي الباب عن ابي هريره وسلمان وجابر بن عمر ابو هريره روایت کم لیکي او سلمان الله لتوي ما دا سلمان خدا یا خیر دا ابو هريره روایت کې ویل کې مولانا صاحب دا ابو هريره روایت په بخاری کې دی او ترمذی کې او پرون تیر شوی د بخاری کې دی ولا تأتني بعقم ولا روس فاتيته بأحجار في طرف ثيابي بهر کې بخاری کې دی او د سلمان مخکې تیر شو پرون سلمان ترمذی کې تیر شو او د جابر په مسند احمد ابن ماجه کې دی د جابر په مسند احمد کې دی کله او په ابن ماجه کې مسند احمد او ابن ماجه کې او د ابن عمر راته نه دی معلوم بس خلاصه کلام دا ما تاسو ته پیریانو متعلق وي مولا علی قاری په شرح د فقه اکبر کې لیکلي مولا علی قاری په شرح د فقه اکبر کې او محمد ابن موسی دبیری چې ورته وایي حیات الحیوان والا دغه محمد ابن موسی دبیری هغه لیکلي په حیات الحیوان کې چې جنت د مسلمانانو به جنت ته ځي او جنت کافرانو په کوم خوا ځي دوزخ ته ځي بلکې هغوی اجماع پې لیکلی ده خو خیر اجماع خبره ټیک نه ده اوس مولانا صاحب د حدیث نه مسایل مستنبطه وباسه خو دې که دا بله مرپسې ویمه قال ابو اسحاق وقد روى هذا الحديث اسماعيل بن ابراهيم وغيره عن داوود غير حفص بن غياث متابعين رواه فجاء متابعين رواه الجماعة لحفص بن غياث لقبات كسان احمد بن حنبل في التدريس الزام لغاية شاف مولانا سے وقد روى هذا الحديث اسماعيل بن ابراهيم وغيره اسماعيل اور مرغري مشتا هذا حفص بن غياث متابعين دي هذا حناد السادات دي حناد السادات وحفص بن غياث متابعين دي رجال نقل في داوود بن ابي هند لكثير بن حفص على نقل عن الشعبي عن علقمة عبد الله قدمت انه كان اذا عبد الله مسعود وصل النبي عليه السلام ليلة الجن نقل الحديث بطوله
حدثني الحديث بطوله إلى قبله حدثني الحديث بطوله أنا حديث سره هذا رسول الله مبارك وفرمائے لا تستنجوا بالروث ولا بالعظام وإنه ذات إخوانكم من الجن. وقال الشعبي إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال دوس مرسل شو لقري شعبي متابعين مختصر لك مسند ذات شو مرسل شو قال لا تستنجوا بالروث ولا بالعظام. ولبدي سند بعد اسماعيل او نور دي داوود عن الشعبي عن علقمة عبد الله مسند دي جلد کوئی دا جمله په سره مولانا سے مستند دا او بدي سند باندې مرسل دا شعبي وجه نبی عليه السلام قال لا تستنجوا بالروث ولا بالعظام فانه ذات اخوانكم من الجن. وكأن روايه اسماعيل روايت اسماعیل کی دارو سنیرے اصح روایت حفص بن غیاس نلے ولا اصح دے یا خدایا دا ہم مسند دے گورے بولی دے نا صرف دایو جملہ پاکی پیولے مرسل را پڑے گا نور دا ہم مسند وسنا دے دا نہ کہ داؤد ابن ابي هند شعبی عن علقمة وی دا ولی ذکا کہ حفص بن غیاس حافظہ کے خیر وقت فرق مراغ دے یا خدایا زیرا دے او احمد فی التدریس الزام دے او دا داود مرگری بشتا کانا دا اسماعیل ابن ابراہیم مرگری بشتا وغیرہو سرا دا اسماعیل ابن ابراہیم مرگری بشتا جا سرا وغیرہو سرا اگا سلطے اگا عبدالاعلا لبا مسلم شریف کے اگا عبدالاعلا لکم دے کے ومسلم شریف کے والعمل والا هذا الحدیث لنا اہل العلم کہ پاڑھو کو پروسہ بے استنجانے کے وفی الباب عن جابرین اس میں جابر روایت کرتا ہے وہ جکم کتاب کے لئے یہ شکرہ کب لے کے جابر روایت جابر روایت و مستد احمد ابن ماجہ مسلم کے لئے مسلم مرسل ہوگی کا اور ابن عمر رضی اللہ عنہ اس مولانا سے ابن تک یہ بلا خبر اللہ کیونی میں دو سرم پر لیلت الجن کی وہ ماں انہو کانا معروع لیلت الجن قلتے کی وہ اشکال لے فدیم الاسلام کو یہ کہ عبداللہ نے مسعود لیلت الجن کی ورسرہو کنو تا یہ ضروری نکتر ابھی مسائل مستمتہ و باسم تدوی کی لیلت الجن کی ورسرہو اور مولانا سے بلدے کی ہوئی کہ لیسا معہو احد مننا ہم دی بقبلہ ہوئی عبداللہ المسعود بلکہ عبداللہ المسعود دوئی ہوئی دیر وطبع عبداللہ عبداللہ المسعود ہوئی لیسا معہو احد مننا لیسا معہو احد مننا دی بقبلہ ہوئی وہ دو سکو اور تدویبو موسیٰ او دویہ ویل عبداللہ مسعود وإن كان معه أبي كبلان وصلوا لعد ذلك من مناقبنا ندي خدر توي وصل ترمذي كوي بدأ كسوى ليس معه أحد منا او دویہ ویل كذا ما بلان وصلوا وإن كان معه أبي لعد ذلك من مناقبنا لو مناقب كلاش من رجيله ليلة مولانا سے جواب ہوگا ليلة الجن شپک کرتا شروع دن سمنو ليلة الجن اگر رسول اللہ مبارک فریان رسول دعوت ورکلے شپک کرتا شروع یودا ليلة الجن شروع دے ومکہ مکرمہ کے مطلق لجکم دے ومکہ بلدہ کی شبه کے وحجون کی شبه حجون دمکیو علاقہ الحجون حید دین وونن حجون بلدہ کی راضی کی اعلا دمکی کی شبه سوچ والا کا یو مکہ کے یو حجون کے یو اعلا دمکی دریک بلدہ کی شبه دے بہار دا مدینہ منورینا بہار دا مدینہ منورینا اذا کم دا مدینہ بارو دیکھ وزر زبیر ابن العوام زبیر ابن العوام
كم ده مدينين بار وعليه وسرسوكو زبير بن العوام بل بعد سفرونه بشوي مدينين بار سفر عليه وسر بلال بن حارثه او بالبقية شوي مدينة منورة قبرستان بقية دي كابرين مسؤول او دې کې براشي عبد الله مسعودي ما نه کړ خطا وکړه دې نه بار باندې او دا هغه چې تاسو ته کې تیرې کې براشي چې ما په دعوت کا لوټه کې سره سره ما یې نه وینم راوښې دې دې کې راوړم مسعود شو مکه کې اعلان د مکه او حجون کې د مدینې نه بهر شوی د زبیر بن العوام سره په سفر کې شوی د بلال بن حارث سره او بل په بقیع کې شوی د مدینه منورې د کوم بقیع په کې مقبره ده نو دې کې حضرت عبد الله بن مسعود بیمانه کړه کړ اعلان وکړه او ما په اداوت کې لوړی کې سړي نو بارشو دې دې کې کوم ځای کې وایي یزو سره وما د بقیع والا یاد او چې کوم ځای وایي له سره نوما انو یاد خبر خلاص کړه دغه الله تخول تدبیر تو کوما ډېر خشتا دا کوم ځای کې وایي چې نوما دا هغه یاد چې قران کې کوم ذکر راغلی دی دا خشتا جواب دی دا چې کوم ځای کې وایي چې نو سره نوم دا کم یو یاد دی دا چې قران کې کوم راغلی دی قران شریف کې الله تعالی فرمایي کنا څنګه دی ولګا لن نشرك بربنا احدا یہ مشویات میں دیکھو یہ سرنا انا سمعنا قرانا جنہ پیارا القوم دوئی يا قوم إنا سمعنا قرآنا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا دیکھئے وسر عبداللہ بن مسعود دیکھئے نو او دا چې دوی وایي چې زما پلار وسره وعود من مناقب هغه دا آیات دی دا قرآن کې کوم ذکر دی دا ټول جواب دی د قرآن کې کوم ذکر دی هغه کې وسره نو او چې دوی وایي چې زما پلار وسره وعود من مناقب دا قرآن والا آیات دی او بل جواب هم کوم کہ ليس معه احد منا اے مولانا صاحب دیکھیے ببل روایت کې داسې دي دا چې اسوکانا حضر کړی دی سورہ بل روایت کې دی ليس معه احد منا غيري ليس معه احد غيري ليس معه احد غيري ولا حضر کړی دی خلاص خبره اوس مولانا صاحب د دې مسائل مستنبطه او خاصه یو عدم جواز استنجاء بالراس شابه عدم جواز استنجاء بالراس او په حکم دروسي کې سړي وسره لیکات نجاست ده په حکم دروسي کې هر نجاست شو ده او درې په حکم دروسي کې هر شی چې طعام د حیوانات وي عدم جواز استنجاء بالراس یاو دا مسائل کو ټول دي کما دا په پیدا د نو څنګه چې لیکل مسائل کو لیکه عدم جواز استنجاء بالراس دې مسوي عدم جواز استنجاء بنجاست دین معلوم شوا او درې مسوي عدم جواز استنجاء بطعام الحيوانات بل عدم جواز استنجاء بالاعضاء بالعظام عدم جواز استنجاء بالعظام عدم جواز الاستنجاء شبه بالعظام فاروقو بل میں جیسا معلوم آکا عدم جواز الاستنجاء فماکولات دا انسانان و دا پیریانو عدم جواز الاستنجاء فماکولات دا حیواناتو او دا انسانانو وغیرہ وغیرہ بل عدم جواز الاستنجاء فاملس باندے خوایون کے ورم نویلے والعدم جواز الاستنجاء پر موزی عدم شیشہ وغیرہ ماربل پر پکڑا عدم استنجاء جواز الاستنجاء پر موزی دام دماغی مشو
औजाद इखवानकुम पेरियान तरुण है न पेरियान इस्लाम ते मालूम रुना है औदान ते मालूम अशवा जरोस और इदान दामी तो खला देखिए खबर आदम जवाब अभी तरुण है नाम ते मालूम अशवा और पेरियान के मुसलमान दे पानो को नदाम मालूम अशवा दाम मालूम है कि पेरियान खोरा की लगा मंदे शवा नको मतलूम आदम इस जवाब शो नको मतलूम तरहम फजरना दाम ते मालूम अशवा फजरना तरहम का लेदा खराब हो नो दलालतुन नसर जैसा मालूम अशवा जब पेरियान तरहम के नो पे इंसान और हैवान को पता नहीं कैसा तरहम वजूद तजल्ला तुमसे मालूम शो बाद खलक मुनकिर ने वजूद तजल्ला तो अकल तजल्ला तो हमें विदाम से मालूम शो अकल दवाब तजल्ला तो दाम से मालूम शो अकल दवाब तजल्ला तो दाम से मालूम शो आदम जवाज को मुहतरम सीधा दाम से मालूम शो लगा गया मुहतरम आला वह जब पैदा की मुहतरम आला इल्ला अलमाबत मुस्तस्नाकुम अदा यो जवाज को मुहतरम शी इल्ला माबत मुस्तस्नाकुम दजन्नत द ईमान एतबार ईमान मुतबर दे रसूलुल्लाह मुबारक ने ज़ात गोफ्ते दे ये हदीस की लिखना खुदा मुख्तसर दे तो खैर मुब्तदा मौजूदा रसूलुल्लाह मुबारक उनसे मालूम अशवा जे पाडू को तवह पैदा की मौजूदा जे पाडू को मरता मारा हदीस मुस्लिम होगा तिरमिजी में जे हदीस वो तवह पैदा की गई और पढ़ा है सही की बड़ी आदम और बल बदवी के अल्लाह ने जवाब शरीर में तदीह और वह पैदा किए हां तो जिक्र फजीलत तुम मालूम शो दाते फवाइद मालूम शो दमा के लाल मौलाना से बाबू इस्तिंजाए बिलमाई शाबाश अल्लाह को दो वाले का हमारा तो हुआ हो लगे बाबू इस्तिंजाए बिलमाई वबी قال حدثنا قتيبة ومحمد بن عبد الملك بن ابي الشواربي قال حدثنا ابو عوانة عن قتادة عن معاذ عن عائشة رضي الله عنها قالت مر ازواجكم ان يستطيبوا بالماء فاني استحييهم فان رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يفعله. وفي الباب عن يزيد بن عبد الله البجلي وانس وابي هريرة قال ابو عيسى هذا رضي الله عنهم وزروايك رضي الله عنهم قال ابو عيسى هذا حديث حسن صحيح وعليه الامر عند اهل العلم يختارون الاستنجاء بما يعد الاستنجاء بالحجاره يجزئ عندهم فانهم يستنجوا الاستنجاء بالماء فانهم يستحبوا الاستنجاء بالماء ورواه أكثر وبه يقول سفيان الثوري وابن المبارك والشافعي وأحمد وإسحاق. باب الاستنجاء بالماء ورا آداب فعلية روان थी मक्की में पाडू को पले मकाओ कोई बाबू इस्तेंजा था इस्तेंजा माना तेरे शेविया मावीर हर सीट बांधे इस्तेंजा को लिशे मुहतरम बांधे मने के इल्मा नूर तफसील में वेले उस राजू मौलाना से देखिए उसको खबरें करो यो कलाम का सनद दम शरह अल हदीस दरी मसाइल मुस्तंबता और बल्कि की वक़्त इख्तिलाफ दलाई बयान और दानी दलाइल अइम्मा और तरकीब तमाम हुआ राजिह राजू सनद ला कुतैबा इब्न सईद बगाली देशे वे से मोहम्मद इब्न अब्दुल मलिक इब्न अबी शवारिब दा उस्ताद दिल इमाम मुस्लिम और तिरमिजी नसाई इब्न माजा दा बुखारी उस्ताद ने मोहम्मद इब्न अब्दुल मलिक दा इमाम मुस्लिम तिरमिजी नसाई इब्न माजा अच्छा
इमाम मुस्लिम, इमाम तिरमिजी, नसाई, इब्न माजाह लस हदीस मुस्लिम शरीफ के रदन आमिश और दादा स्वदूक उन मुतालिफ लिखी स्वदूक उन तालीम लान दिला पर दिला बदल सर सही उड़े पदरा ने गया उधर सर सही उड़े पदरा दिला बस स्वदूक नदा सेका जो उलान दे सेका है مرتبه لكلام ده قال الراوي حدثنا ابو عوانه سيرشوي الكولومبي والضاحي يشكرين سيقنا بيده عن قتاده تماويل التابعين احمد الناس يعدل او معاذ بنت عبد الله عدويه معاذ بن عبد الله معاذ بنت عبد الله عدويه وتروي بنو عدي قبيله داريت منسوب ده او دا سيلا ابن اشيم خدوا دا یو صحابي د سویلا پسواد سره سیلا ابن اشیام سویلا پسواد سره سیلا ابن اشیام دا خزا ام صحابه یقولینا او سیقه تابعیه دا طول شپه تهجد کولو ربطونه بیکو دا طول شپه اکثر ایزمون مخلوقات اکثر لحکم نکلی طول شپه بینتلونه کول او تحتاجد بقول ما غنى تلقيد عائشة صديقين مثلا تيرا قالت عائشة ومرنا أزواجا كنا حكموا كيخلوا خامندانها أن يستطيعوا بالماء لأن فاكبوا مواندي استطابة لأن فاكبوا لا سنتي لمبالغي لفارده لطلب لفارده سنتي كالمبالغي لرجخذ أن فاكبوا مواندي فإني أستحيهم لدي حياكم لدي سعرونا لدي خذوا طويل تاسو خلوا خامندان التوبة لكن استنجاء خذ عورت سر تعلق طريق الذي حياته فإن رسول الله صلى الله عليه وسلم محكي حديث موقوفه وسي منفوقا فإن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يفعله ضمير راجل فروق استنجاء بالماء او مذكر ضمير ده مفرد مذكر مؤنث ټول راجل کېږي يفعله استنجاء بالماء کولا اوس مولانا صاحب دغه یو ضروري نقطه راځي دارس جو سعید ابن مسیب یاد لري ورپلو دوی سعید ابن مسیب سره وي هغه استنجاء بالماء باندې کېدا هو هغه دوه وجه وي یو وجه دا و چې دا خو د خدو کار دی هغه خدای په وړه نه کوي نو څه خبره او دوی مسا دوی مغرو چې هغه محترم دي ما به بالکل محترم دي یو د زمزم په وو استنجاء نه کوي چاپ کې د زمزم په وو استنجاء کړي د بواسیر بیماری پیدا شي خبره کړي په دې باندې باندې او چارادام باندې نه کې اداره د حدث تا نجاست حکم دي البته بعض علماء وایي چې وضو علی الوضو په تبرکات کولی شي چې او داس دی په حدث ته نشته کړه او داس یو په حدث ته نشته نو تبرکات په بیا چارادام کې کولی شي تبرکات ودا اول نه په حدث کې په حدث کې وله د حدث نجاست معنوي او چې چاپ په استنجا کړي د بواسیر پیدا شوی نو باغی باندې کې نو په وو باندې استنجا کول شي کته یو محترم دی نو قران کې الله وایي سوي وی وانزلنا من السماء ماء وروحا او په پیغمبر استعمال کړي دي نو خبره به اخلاص ضرورت دی وتا ضرورت دی نو راځي په سعید بن مسیب وانا صدیق یو ضروري خبره زمون د دې زمانه بعد د استاد بعض مجتهدین ورته وي مادرزاد مجتهدین یو هغه مجتهد دی چې اصول لري علم لري سوچ او فکر لري د قران او سنت نه استنباط کوي یو هغه مجتهد دی چې د مور نه پیدا مجتهد دی مفتو کې مجتهد نه وی جامع معنا ده ویا پیغمبر اسلام پکانی کړی دا حجر مدار او یا پس کړی دا او وو کړی دا او جامع بدعت دی وای چې هم لوټه استعمال کوي مو به استعمال کوي بدعت دی ما دا تصویر له وراره ما وی دا نو د او درهم نه متجاوز دي نه اکتفا بالحجر والمدر والكاغذ وغيرها دا بیا جایز ده یا دې شو او یوازې او به استعمالول حسن ده وګورئ احتیاط وکړئ دا مې ویلي او جمع د دوړو مې سره احسن او کته تجاوز کړو د موضوع درهم نه نو بیا اکتفا بالحجر
न काफी की के बहा तकलीद नजासत बराची वो खामखा बेचते वाले सदमुद इमाम से मज़हब उस तरह मौलाना से अगर दलाइल वेमा कि जमा जायज़ जमा शता के निश्तरियो तबिगात होई दान सरे नोट का दीविया उश्ता हुई रिवायत कमजोरी दी हुई विदा जमे रिवायत सब रिवायत से दी कमजोरी दी जैसे वेमा जियो दाडीर दी नुक़ुवत पैदा करे समय हुए दाडीर दी नुक़ुवत पैदा करे क़ुव्वत नंबर 1 दूसरा इदा फजीलत ते अहसन अदा नुज़ाइब हदीस बांधे अमल फदाइल के मुकाबिल है दा फजीलत से कहना अहसन शो नो हदीस ज़ईफ़ा व फदाइल के मुकाबिल कहना और दरीम ज़रा कवी रिवायात है ये तो ज़ईफ़ थी नो कवी मुवारा नम्मा नज़ला फीह रिजाल युहिब्बून अन यततहहरू शाबा लम्मा नज़ला फीह रिजाल युहिब्बून अन यततहहरू बिला नाज़िल शो नुसअल मिनहुम नु पैगंबर अलैहि सलाम दा अहले क़ुबा नु तपोसु फसअल मिनहुम अन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तपोस देते हो कि तासु मुतालिक अल्लाह का कुरान हकीम की आयत नाज़िल करे सका قالوا شابا قالوا سوي إن أحدنا إذا خرج من الغائط إن أحدنا إذا خرج من الغائط إيه نجد الغائط ونروزين استنجاب الحجر والمدر وكيك ونكيته واحد ولي كبر بروزي سر كبر خود کی راوتی كذا قدم والي وطور كبر کی لو إن داسوي إن أحدنا إذا خرج من الغائط معلومي كذا جهلتك استنجاب الحجر والمدر كذا سوي إن أحدنا إذا خرج من الغائط أحب أن يستنجي بالماء أحب أن يستنجي بالماء هذا پیغمبر مبارک مخ کی ہوئے اور پیغمبر پہ انکار ہونا تھا اس بھی کے بغیر نو دې کې څه ټول راغل کنه چې غایب نو دې کا کړو نه کی راوته تو استجاب الحجر والمدر امراغه او هو ولا امراغه دا په مستدرک حاکم کې شابه مستدرک حاکم کې او صحیح د ابن خزیمه کې مستدرک حاکم کې او صحیح د ابن خزیمه کې دا سلورم لکھا دا حضرت علی روایت دے اگر جدا اثر دے دا علی لیکن مولانا سے تاسو تعلیم دا ہوئے بِإِنَّ مَنْ كَانَ قَبْلَكُمْ كَانُوا يَبْعُرُونَ بَعْرًا إِنَّ مَنْ كَانَ قَبْلَكُمْ كَانُوا يَبْعُرُونَ بَعْرًا اغیب اکلا کا ودسمات کا ولکلا پچو پشار دے بولے خوراک داسے خلق والا خوراک نو چې وړیو خوري او یا داسې نور څه خوراکونه خوري چې هغه نرم خوراک سمې وي ان من كان قبلكم يبعرون بعرا وانكم تسلطون سلطا او تاسو بېږئ په بېدلو سره هغې به پچې und kala ka udah semate ka orang ki kamzor au innakum taslutuna tuesa taslutuna sesara setwe taslutuna sultan zamane dekar wo dewana ko sare ujhe ka innakum taslutuna sultan tadu bayege dol ko dadina le فاتبعوا الحجارة الماء فاتبعوا الحجارة كانوا فسيوبتها بيته جمع شوك نشا بالعدل علي مبتدئ ولا تنبيل وبالله موقوف ده حكما مرفوع مولانا ده مسألة التطهير ده أو دست شريعة باقى المعلومين فاتبعوا الحجارة تطابق كانوا فسيء الماء ومسند ابن ابي شيبة كده جمله کې مصنف د ابن ابي شيبه کې او د الهي اورې په نسبت رايه کې وی اثر جيد مصنف د ابن ابي شيبه کې او د الهي اورې په نسبت رايه کې سوي اثر جيد في زمن ورا
دا انس روایت تے پینزم دا انس روایت تے کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا خرج من حاجته كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا خرج من حاجته أجيء أنا وغلام من الأنصار أجيء أنا وغلام من الأنصار ما برأت القول أو يولد الأنصار بإداوة من ماء يولوم الأنصار يولد كان رسول الله صلى الله عليه وسلم غير طالبان كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا خرج من الخلاء أجيب أنا وغلام من الأنصار بإداوة من ماء ويستنجي بالماء اذكر رسول الله مبارك خرج روزي ندن استنجاب الحجر والمدر وكيف بانك وين ودن خلولني ترون مبارك صريح حديث لكنا إذا خرج من حاجته نجروزي نديق دنا وبنشتا إذا وجد رسلا خرج فستا ندنا وخام خارج استعمال بغير من وسيله أو يستنجي بالماء مكراهي لونا بيوضي خوضلا صحيح ابن حبان كده شابه صحيح ابن حبان كده صحيح البخاري كده سنن الدارمي كده صحيح ابن حبان كده شابه بخاري كده سنن الدارمي كده او بل ابو هريره روایت شپږم دا ابو هريره روایت ده قال ابو هريره سوي ونزلت هذه الآية في أهل قباء نزلت هذه الآية في أهل قباء فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين نزلت هذه الآية في أهل قباء فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين قال كانوا يستنجون بالماء ونزلت فيهم هذه الآية ابن ماجه ابو داود كده كم ده او سألهم النبي صلى الله عليه وسلم لا ملكا وقت ميوه بيانا تبه تبلغا سألهم النبي صلى الله عليه وسلم وقالوا إن أحدنا إذا خرج من الغاية أحب أن يستنجي بالماء ترشبنا وقت من المستدرك حاكم كده نتا دلیل شو ده خبره اجابه دار پیغمبر مبارک ته ذکر رحمت الله ها اوس مولانا صاحب یو خبره وره هغه دا چې بعد صحابه د استنجاء بالماء قائل امر لك حذيفه بن اليمان وای سعيد بن المسيب جوي دا وای حذيفه بن اليمان وای انه سئل عن استنجاء بالماء إنه سئل عن الاستنجاء بالماء أذن الاستنجاء بالماء تفوز شو فقال إن لا يزال في يدي نتن لا حذيفة أثر إذن لا يزال في يدي نتن فأبو استنجاء تبلاس كما مبدوي بي लेकिन استنجاء की बहु के न नजासत ना सुबह दे रख के लिखेगी तो कदा ना से रुस तो कोई कदा कोई कई करे إنه سئل عن الاستنجاء بالماء فقال إذن لا يزال في يدي نتن استنجاء بالماء كم بدوي ولد معلومي كده چکان سره استعمال کوا هو سمتا اول نافع أن ابن عمر كان لا يستنجي بالماء نافع إن ابن عمر كان لا يستنجي بالماء إن ابن عمر كان لا يستنجي بالماء نافع او عبد الله بن زبير سوي ما كنا نفعله عبد الله بن زبير ما كنا نفعله دا سعيد بن المسيب داوي هم بده جواب کو ټیکې دي چې دې ته د ابو احادیث دي رسېدلې
كيفي شبيه كده أبو أحاديث نجل سيدنا أو يادا كيفي باكتفاء بالماء قولا بغير أنت اكتفاء بالماء مكان يقول الناس كي بربوي لا هو كان استعمال है लुटा ब्याह में इस्तेमाल है खबरों से दे कि दादी वही चीज दुबाना बोला इक्तिफा बिल्मा या नहीं सर इक्तिफा बिल्मा की वही तो चिल्लुट इस्तेमाल के नबिया कोई ना कहे और इक्तिफा बिल्मा के हम दादे के सड़िया फूड दसमान के पास से वर्षा वाली क्या ना तो दादे वजह ना वही और ابن دقيق العيد وين يجيب وبو كبير زياد غلو كولا وبو كي بس كولا خلقو دير غلو كذا ما خرجنا من متجاوزنا يا من غلو كولا نذكر دي صحابه ذا خبر اخرى اذا فرض ضروري ما كان اس مولانا سے در تخبر يوم قبل واقع لما خلق يومون بغاڑی کی سفر کی استاد ہو جائے او گاڑی نماز مخین مانزل تک ادریږي ټول خلق په استنجا بالماء کې څونه ګناه کې مبتلا شي تدافين هلك هو بس استنجاب بالحجر والمدار بالكاغذ وخلاص شو خبرك بس ده هو جواز ذيك انا اعمل بطريقه لك بس بلوك مكان خبر خلاص دي سكاي دي استنجاب وكي باكاني نبي ابو سخاني تولى والاستنجاب بالماء نريك سنو صار شيء لكن غير قلب المصبات شيء جمع العرش چلو او دسمان کی ضرورت تھی چلو دسمان کے ورے رپورٹ کرنے کو وقت دونوں بولے گے تو بلو ٹنے کو کیا خبر خلاص ہے وکالت کو دا سفر دی پدی پجوال عمل کا ہم تو نہ مو دے ورتے ہم نہ متجاوز ہو گیا خبر ہے لیکن زمون خلق سوچ نہیں جوڑا ہو گیا تھا خلق آواز تم ہو جوڑے وجہ نہ جامع تکلی کی سفر بھائی جوڑے وجہ نہ اندر وجہ نہ خلق تم تکلیف کی مون بم پاتشی ډرایور چغه وي نا وخت لري نو ته به جواب په دې صورتونو کوم ځای عمل کوي اکثر واړو خلکو له ورغلي په کارات پوښ کا او چاردا کې بدلته کې په جواب عمل وکا درې درې نه کار مکه او مسواکونه ما مګدلتا ضرورت دی یو د خپل یو د پوزه یو د طبخ یو د پلاتون یو د فقو سفر دی دا بلاشي ما الوضوء مرتان اخر ته جواز په صورتونو باندې کله موږ عمل کوو موږ دا جایز دی جو باندې موږ عمل کوي عمل کوي دا خیرات کې وکړي متعوذ نو خلقم دا استجابه ما بالکل واجب پر لازم کړی دا خلاص شو خبره او د دې مسائل مستنبطه واسه دا سبب انسان دی وسوي عائشة مرنا واجه كنا بيان حكمه كيف وفي الباب عن جرير بن عبد الله البجلي جرير بن عبد الله البجلي رواية كم ذكر مولانا سيبو ونسائي كده ألا أمزا من دليل لو سر نوركا أم نوركا ده جرير الله كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم فأتى الخلاء فقضى الحاجة ورسول الله فأتى الخلاء أو تسمع لله فقضى الحاجة ثم قال في قضاء حاجتك وقام هذا الرسمان ثم قال يا جرير هاتف طهورا روى طهورا وبدا باقوالي فأتيته بالماء فاستنجى بالماء فتوضأ النبي فاستنجى بالماء جمالا كرانا ثم قال يا جرير هات طهورا فأتيته بالماء ما ولا بروري فاستنجى بالماء نسائي كده او ده انس تیر شوز میں رہتا ہوئے ده انس روایت اس تیر شو اول قصيدة ده ابو هريرة من القوصوة تیر شو ده انس تیر شو کنا شیخ عجیب وانا وغلام من الانصار بیدا ہوتے ہیں لکہ تیر شو او ده ابو هريرة من القوصوة نظرت هذه آية في القوات دا انس دیر شو پر سعید ابن حبان کے لئے اللہ سعید بخاری کے لئے سنن دارمی کے سعید ابن حبان سعید بخاری اور سنن
दारमी और अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु रिवायत इब्न माजा अबू दाऊद के और मुस्तदरक हाकिम के قال ابو اسحاق امام ترمذي هذا حديث حسن صحيح بالكوتيك وجود جمع بولده وعليه العمل عند اهل العلم يختارون الاستنجاء بالماء ويختارون لفظين وأبيك ولوي وإن نجاسات موضع الدرهم متجاوز كني ما سبيل في متجاوز دين ولا يختار كمتجاوز سبب متواجد واي وإن كان الاستنجاء المسيري أقل كاستنجاء بالحجارة يوتي ولدهم لحجاري فحكم كما دار من وقال ظاهر رمضي فإنهم استحقوا الاستنجاء بالماء ورأوه أفضل استنجاء بالماء أفضل ويقول بالاستنجاء بالماء رجل وبه يقول سفيان الثوري والمبارك والشافعي وأحمد وإسحاق ومالك الموصلة तो हमारी हमारे का मसला है और दोनों बड़ी अफजल है मनु मुझे बता बोले होते हैं ना मुतजाविज दी तो मुतजाविज हो गया वाजिब नहीं उस मसाइल जो आसान रुबे मसला दादा चेंज इस्तिहबाब इस्तिंजा बिलमा हला इस्तिहबाब इस्तिंजा बिलमा ذات मालूम मशवा लेंदे दा पैगंबर मुबारक तबोल हालत नकल कावल इस्तिंजा हालत नकल कावल خير النبي كبار سمانا رسول الله مبارك الاستنجاء حالة نقل كوال نمبر 3 فقاهت عائشة دونو خيار ويومن دور سبع والواسطة في التعليم غير محاملة هذه ولدت حياة ومنتاز ورسول قامت دانتا نواسطة في التعليم او بينظم تعليم النساء وتعلم النساء ذلك خذ توي واخذ تعلم كي او خذ توي ولا سوا معلمه مشوا تعلم مشو كمان استاكي او تعليم مشو الله سمعني تعلم دخل اول سجي تعليم دخل او حياه محموده لا دا حياه محموده لا ومساله باندې عمل نه پاتې کیږي دا خذ توي ویرا سوا حجیت دا خبر واحد هم ثابت شو بلکہ حجیت دا یوی خدای دا خبر انا خبر خپل خاوند ته لسه حجیت دا خبر واحد هم شو او بلکہ دا یوی خدای دا نسبت دا جمع تقسیم دا احد و احد کې پیږي ورنه ازواج ورنه بدا انا خدای خپل خاوند ته کوي نسبت دا جمع تشوي او دا كان يعلم كان لفظ دلاله في پیغمبر مبارک بکو كان دا كان دا اعتياد دا وجه استمرار نه ښه كان چې په مضارع راځي چې په معنا د استمراري ورګي او په حدیثو کې دا قاعده شایعه ده دا غوړیا ساته كان رسول يأكل الضباء وهمیشه په ګډول نه خوړل نو كان چې په مضارع راځي چې معنا د چا ورګي دا سره واجب دی نماز استمراري او په حدیثو کې دا شایعه ده کله په پیغمبر مبارک یو ځل یو کار کړی او کار په مضارع راځي دا احتیاط نشو استمرار نه جوړ دی شو احتیاط د عادت مبارک ده کله عادت خلاف کوي او دلالت النصر دی ولا ہمارا معلوم شوا چې سړی استنجا من ما کوي صدق مو په طریقه ولا کوي دا کافي زیات کړی او متیا چې سړی استنجا من ما کوي دلالت النصر یې معلوم شوا سړی پمبو لري متیا دیولي او د خپل ټول وجود کا کړی نو خدای په طریقه ولا کوي بس په کومه نه بل کتاب دی